دوه استرالیایي وګړي چې پنجشیر ته سفر کړی وای له تورخم تر پنجشیر په ډاډمن امنیت کې راغلی یو. د افغانستان په اړه مو په ذهن کې پروت انځور بدل شوی. دوه استرالیایي وګړو چې له استرالیا څخه افغانستان ته پر موټرسایکلونو سفر کړی پرون یې د پنجشیر څخه لیدنه وکړه. دوی وایي افغانستان ته له راتګ وړاندې د دې هیواد په اړه یو ډول منفي فکر درلوده. ولې دلته په راتګ یې فکر بدل شوی او افغانستان د امن او پرمختګ په حال کې ویني. دوی وایي له استرالیا، پاکستان او له پاکستان څخه د تورخم له لارې افغانستان ته راغلي. یاد سیلانیان له تورخم کابل او له کابل بامیان ته په موټرسایکلونو تللي او د بغلان له دوشې څخه د سالنګونو پر لار پنجشیر ته راغلل. هغوی زیاتوي له دې وروسته د پنجشیر له لارې بدخشان ته ځي او د افغانستان له ښکلاو لیدنه کوي. زه د تورخم له لارې جلال آباد ته لاړم. هر څه ډېر ښه. راتلونکی سهار مې د اطلاعاتو کلتور وزارت اړوند ادارې څخه لیدنه وکړه. هغوی راته ډېر ښه راغلاست وویل او یو ورقه یې راکړه. په ټولو امنیتي چیک پوینټونو کې هر څه ډېر ښه. بیا کابل ته راغلم. هلته دوه ورځې پاتې شوم. هلته مې له خپل ملګري سره وکتل. بیا دواړه لاړو بامیانو ته. بند امیر څخه مو لیدنه وکړه. ډېره ښایسته منظره وه. ډېر ښایسته سړکونه وو. بیا دوشی ته لاړو. هلته مو کلي وکتل. ډېر په زړه پورې وو. Went to Bamiyan, we visited Bandi Amir, and then went from there a small road to Dushi. د استرالیا هیواد اوسیدونکو الکس وای د پنجشیر ډاډمن امنیت او ښکلا ځانګړې ده. دوی خوښي وښوله چې له تورخم تر پنجشیر له هیڅ مزاحمت سره نه دي مخ شوي او پنجشیر له لومړیو تر مرکز ورسره د یو سیلاني په توګه چلند شوی او هیڅ ځای یې د ناامنۍ احساس نه دی کړی.